بیانیه دا ټکي خو به تاسو ټول اورېدلي انګریزي کې ورته نریټیو وایي موږ ورته په اردو کې بیانیه وایو او تر اوسه پورې غالبا چې ټول خلک ورته په پښتو کې بیانیه یادوي په فارسي کې بیانیه ورته وایي نریټیو ورته وایي بیانیه هغه شي ته وایي چې لکه ته د یو واقعې په هکله یا ته د یو شخصیت په هکله یا ته د یو بل څه په هکله باندې یو داسې بیانیه جوړه کې چې خلک هغه ټیک ګڼي او هغه بله که د هغې خلاف څه بیانیه یا څه وي نو هغه دروغ ګڼي دغه ته بیانیه وایي نریټیو ورته وایي اوس دوستانو نریټیو جوړول څه ته وایي نریټیو جوړول ډېر ګران کار دی نریټیو چې سړی جوړوي مثلا که په پاکستان کې موږ دا نریټیو جوړو چېرې د پاکستان سره په عمران خان کې ډېر لوی ظلم کیږي او هغه اسه وسه په جیل کې ورچول دي او هغه سره دغه ظلم کیږي هغه سره دغه ظلم کیږي د پاکستان فوج وسره ظلم کوي د پاکستان حکومت وسره ظلم کوي اوس دا نریټیو چې موږ جوړو نو دا به موږ په ډېر ټیکنیکل طریقې باندې جوړو او په ډېر ټیکنیکل طریقې باندې به هغه بیا ویشو او کوم مرګرو ته موږ وایو چې تاسو ته زمونږ دغه نریټیو درشي نو هغه به تاسو د کم ځای نه کلیک کوئ او څونه به کلیک کوئ او په کومه طریقه به کلیک کوئ او دا بیانیه چې کومه دا په کار ده چې په 10 منټه کې دونه مزل وکړي چې که څوک بیا راځي چې وایي چې یاره موږ د انټي بیانیه جوړو نو چې هغه ناکامه کوي نو هغه به ډېر ناکامه کیږي اوس یو دا انټي بیانیه چې د دې بیانیه پر ضد باندې ته یو بیانیه جوړه چیرې د عمران خان خو مړه په جیل کې بس سه غلای کړو جیل ته تلو او نور جرمونه هم کړی وو جیل ته تلو او مونږ خو په جیل کې نه دی چول او بس خپل کار دی او خپل روزګار دی زموږ سره څه کار نشته او غلای کړو به جیل ته لاړ خبره ختمه شوه دې ته انټي بیانیه وایي خدا انټي بیانیه به ته په ډونه شدت سره جوړه او ته په دې کې دونه معلومات ور اچي چې ته هغه بیانیه په ما تکړه شي کته د عمران خان هغه بیانیه ما تکړه شو نو دې ته به انټي بیانیه وایي او کته د عمران خان بیانیه ما ته نکړه شو نو ستا انټي بیانیه ناکامه ده اوس د بیانیه جوړولو لپاره یو څو ټولز پکار وي د بیانیه جوړولو لپاره لومبه طریقه خدا ده چې لکه کومه بیانیه ته جوړه نو شروع به تکه شروع به لومبه کس کوي لومبه کس په شروع کوي یو 2 ټکی 15 ټکی لس ټکی شل ټکی برا غواړي او په هغه باندې به یو بیانیه جوړي او هغه بیانیه له بدون بوست ور کوي چې په منټونو کې هغه د خلکو ذهنونو ته ورسي اچھا خلکو ذهنونو ته ورسي نو بیا کې یو سړی د هغې پر ضد باندې انټي بیانیه جوړوي نو د دې کوم سړي چې بیانیه جوړه کړې ده نو که دې د دې بیانیه ختموي نو د هغه به په 15 ورځې لګي چې دغه بیانیه د خلکو ر ذهن نه وباسي نو لہذا بیانیه جوړول او انټي بیانیه جوړول دا دواړه یو هنر دی او د پاکستان پاکستان کې بجده و چې پاکستان تحریک انصاف د ټولو نه خپه د خبره باندې پوي دی او هغه ډېر په خطر طریقه بیانیه جوړول شي او د پاکستان ریاست نه بیانیه جوړول شي او نه انټي بیانیه جوړول شي ځکه چې د دې لپاره مخصوص کسان وي د دې لپاره دا نه وي چې یو سړی ډېر زیات قابل دی او ډېر سبق ویل دی او ډېر تعلیم ویل دی ګوره دوستانو دا پروپاګیشن چې کوم دی څه چې موږ پروپاګاندا وایو دا په اصل کې ټکی دی پروپاګیشن دا پروپاګیشن چې کوم دی دا په اصل کې یو فن دی یو هنر دی چې دا موږ په کومه طریقه باندې استعمال کوو پروپاګیشن ته په غلطه طریقه هم دی وسړي پروپاګیشن کول شي او په سمه طریقه هم دی وسړي پروپاګیشن کول شي خدای یو هنر دی چې دغه هنر چاله ورزي نو اغله بیا د نریټیو جوړولو چل هم ورزي چیرې زه به نریټیو څنګه جوړوم او اغله بیا د نریټیو د ماتولو چل هم ورزي چیرې پلان کې نریټیو زموږ خلاف جوړه شوې ده د دې توړ به څنګه کوو هغه توړ چل هم ورزي خو ما تاسو ته وویل چې دا د دې لپاره مخصوص کسان دي او په پاکستان کې موجود دي ځای په ځای موجود دي چل هم ورزي خو د پاکستان ریاست
د هغې خلکو نه استفاده نه کوي. اوس په دې زه نه پوهېږم چې ولې دې استفاده نه کوي، خو د پاکستان خلک د پاکستان حکومت د پاکستان ریاست د هغې خلکو نه استفاده نه کوي. او ضروری ده که د پاکستان حکومت غواړي چې د پاکستان پر ریاست پر ضد کومه پروپاګاندا کیږي، نو که د هغې جواب ورکول غواړي نو د هغې لپاره به یو خپله نریټیو جوړوي، خپله نریټیو به جوړوي او هغه به ډوره زبردسته نریټیو جوړوي چې د هغې نریټیو جواب ولا بیا بل کس نشي ورکولی. او که بل کس د هغه خلاف یو نریټیو جوړه کړه نو هغه به ولا دونه انټي نیرو جوړی زبردسته چې هغه د بل سړي هغه نیرو چې کومه ده نریټیو هغه به ولا بیخي ختموي، غلطه به ولا ثابتوي. په دې ټولو شیزونو باندې موږ پیږو، په دې ټولو شیزونو باندې موږ پیږو، خو لکه چونکې موږ ډېر وړوکي خلک یو او په ډېر وړوکي یوټیوب باندې لګیا یو خبرې کوو، نو لهذا زمونږ خبرې د چا غوږو ته نه پریوځي. خو زه درته دا وایم چې د بیانیې جوړولو، د بیانیې د توړ کولو د دې خپلې طریقې دي او د دې ډېرې اسانې طریقې دي، دونه ګرانې طریقې هم نه دي، خو صرف دا ځای غواړي، دا ځای چې په دې ځای کې دننه څه وي دا ځای غواړي. نو زه به تاسو ته ووایم چې لکه دا اوسنۍ مسله ته به وګورو چې د خیبر پښتونخوا سهیل افریدي یکدم یو مسله راوچته کړه، وایي وفاقي حکومت نوټیفیکیشن کړی دی. نن ورته راغلي وفاقي وزیرانو وایي چې موږ کم نوټیفیکیشن کړی دی، موږ ته خو وښایه نوټیفیکیشن د سره نه ونه. او دلته د سهیل افریدي د صوبایي حکومت خپل نوټیفیکیشن را پیدا شو چې د تیرا د خلکو سره یې کړو، خو په دې چال کې هغوی داسې یو نریټیو جوړه کړې وه تحریک انصاف چې د تیرا نه چې خلک رامات شو او د مشکلاتو سره مخامخ شو نو خلکو له تصویرونه جوړول، هغه تصویرونه ډېر دردناک وو. نو هغوی وی چې که اوس موږ دا یو بیانیه جوړه کړو چې یاره وفاقي حکومت او فوج دغه خلکو ته ویلو چې تاسو له تیرا نه وځئ، موږ دلته اپریشن کوو، نو هغوی هغه بیانیه راونیوه او هغه بیانیه دونه په تیزۍ سره خوره کړه چې اوس که ته د هغه ځای خلکو ته وایې چې یاره داسې کار دی چې دا بیانیه خو غلطه وه، دا خو سهیل افریدي غلطه خبره کوي او دا خو داسې نه وه، دا خو داسې نه وه، خو د خلکو په ذهن کې د هغوی هغه بیانیه ورننوتې ده او دوی له اوس د انټي بیانیې چلم نه ورځي. نو د پیش نه پشمخان جوړولو، د پشمخان نه پیش جوړول په اسانه پښتو کې دا چل چې کوم دی نو دا مخصوصو کسانو له ورځي او په دې پاکستان کې ناس خلکو له ورځي چې ته لرې خلک نه دي. موږ هم په هغه څو کسانو کې راځو چې موږ په غټو ادارو کې کار کړی دی، نریټو هم جوړه کړې ده، نریټو توړ هم ولا بیا جوړ کړی دی او ته ویلي دي چې نریټو جوړیږي څنګه او د نریټو مقابله څنګه کیږي. خو لکه زمونږ په شان خلک چې کوم دي نو هغوی خو موږ خو ډېر کمزوري خلک یو، د کمزوري مولا په بانک باندې څوک روژه هم نه ماتوي. نو لهذا دا خبرې دي، نور به څه ووایو په دې کې نو.